سلامونه لیدونکو هیله مند یم روغ جوړ به یاست. په یوټیوب چینل کې زما څخه ورور غوښتنه کړې وه، کمنټ یې کړی و چې د ترکیې سکالرشپو لپاره موږ لیټر اف انټینټ څنګه ولیکو، که د لیکلو طریقه یې راته وښیې او هغه اووه پوښتنې یا سوالونه چې د لیټر اف انټینټ لپاره غوښتنه یې کړې ده هغه موږ څنګه جواب کوو. نو په دې ویډیو کې زه درته د لیټر اف انټینټ په اړه عمومي معلومات ورکوم چې د څه لپاره ده او څنګه باید تاسو ولیکئ، او د هغو اووه پوښتنو جوابونه هم زه درته لیکم، تشریح کوم چې باید تاسو څنګه جواب کړئ. او د دې ویډیو په پای کې به زه دغه د لیټر اف انټینټ یو سمپل هم درته وښیم، کوم چې ما لیکلی دی، جواب کړی مې دی، او تاسو سره به یې هم دلته شریک کړم. اول لیټر اف انټینټ چې د ترکیه هیواد لپاره دا اوس کوم سکالرشپونه چې اعلان شوي دي هغو لپاره دوی غوښتنه کوي، غواړي هغه کسان چې هغه ماسټري و، دکتورا یا ریسرچ ته اپلای کوي. نو لیټر اف انټینټ یا نیت لیک یا نیتنامه چې ورته وایي، موږ وایو چې دا د څه لپاره استفاده کیږي. راځو موږ وایو چې په دې مهمه او اړینه برخه کې له تاسو څخه د لاندې مسایلو د تشریح غوښتنه کیږي. اول هغه برخه کې چې تاسو غواړئ زده کړه وکړئ، ستاسو علمي او ټولنیز تجربې چې دي تاسو باید دا ورته ولیکئ. دویم په علمي ډګر کې د مهمو تجربو او پیښو د تسلسل ژوندلیک چې تاسو لوړو زده کړو کې دوام ته هڅوي، او هغه تجربې به ورسره شریک کړئ یا هغه پیښې چې تاسو ورسره مخامخ شوي یاست په کاري ماحول کې یا په تحصیلي دوره کې هغه ورته ولیکئ، تر څو زه هڅولی یم چې زه باید ماسټري وکړم یا پی ایچ ډي وکړم یا ریسرچ وکړم. صحیح ده. او بل کوم علمي فعالیتونه مو چې ترسره کړي وي هغه ورته ولیکئ په کوم ځای کې، لکه یو څوک وایي چې ما له یوې ادارې سره ولنټیر کار کړی، او یا مې انټرنشیپ اخیستی ده، یا له یو ادارې سره په ریسرچ بحث کې کار کړی دی، یا مې وړیا استازي کړې ده، دا ورته ولیکئ. او هغه دلایل چې ولې تا ترکیه هیواد انتخاب کړه چې ته غواړې هغلته زده کړې وکړې، ستا دلایل چې اوسي نه. او بل د دې تحصیل یا سکالرشیپ لپاره ستا راتلونکی پلان چې دی او دغه اهمیت ورته بیان کړه چې ولې زه غواړم چې سکالرشیپ ته اپلای وکړم، او هغه نور فعالیتونه چې د کولو هوډ یې لري. د نیت لیک یا د دې لیټر اف انټینټ تر لیکلو مخکې اړین او ضروري ټکي چې دي، غواړي چې دا لیټر اف انټینټ مو په صحیح ډول باندې راسي، نو کوشش وکړئ چې تاسو کوم بخش ته اپلای کوئ یا ماسټري پکې کوئ هغه ډیپارټمنټ کرکولم یا درسي نصاب که وګورئ، ترلاسه یې کړئ او یا یې په اړه معلومات ترلاسه کړئ، نو دا به ښه غوره وي. او ډاډ ترلاسه کړئ چې هغه برخه یا کورس چې تاسو ټاکئ ستاسو د مسلک موخو سره اړخ لګوي او که نه. تاسو وګورئ چې کوم کورس زه انتخابوم، کوم بخش چې زه انتخابوم، آیا دا زما له مسلک سره صحیح دی که یا. دریم ځان ډاډه کړئ چې هغه برخه یا کورس چې تاسو ټاکئ ستاسو له مخکینیو زده کړو سره اړخ لګوي که نه. کوم کورس یا کوم بخش یا کومه څانګه چې زه انتخابوم، آیا په هغه برخه کې ما مخکې درس یا زده کړې کړي دي که مې نه دي کړي. صحیح ده. داسې نه چې تاسو اوس دلته یا یو څانګه یا کورس د کمپیوټر ساینس انتخاب کړئ او مخکیني درسونه مو په اقتصاد برخه کې کړي، صحیح ده، یا په انجینري کې مو کړي. څلورم په ځانګړي ډول داسې یو موضوع او موخه وټاکئ چې ترلاسه کول یې ممکن وي درته. داسې یو موضوع وټاکئ چې بیا وروسته تاسو پکې پاتې رانسئ او کولی شئ چې په هغه برخه کې ریسرچ وکړئ، څېړنه صحیح وکړئ. او پنځم خپل معلومات له مجرب شخص سره شریک کړئ. کله چې تاسو دا یو څانګه یا یو کورس انتخاب کو، نو داسې یو با تجربه شخص سره دا موضوع شریکه کړئ چې زه غواړم دې برخه کې ماسټري وکړم یا وروسته څېړنه وکړم، لیټر اف انټینټ ولیکم، دا څنګه ده، آیا زه کولی شم مخکې لاړ شم چې وکړم، څنګه باید مخکې لاړ شم. کوشش وکړئ داسې یو کس سره مشوره وکړئ. او نور مهم نکات چې په پام کې ونیسئ چې تاسو لپاره ضروري دي. او په دې برخه کې لکه ما چې درته وویل چې د لیټر اف انټینټ لپاره اووه پوښتنې دي د نوملیکنې په وخت کې چې تاسو باید هغه جواب کړئ. نو د دغو اووه پوښتنو په اړه زه معلومات ورکوم. اول دا ده چې فیلډ اف سټډي چې ده، سبجیکټ اف سټډي او ورکینګ ټایټل. دلته ما یو څو مثالونه راخیستي دي. فیلډ اف سټډي تحصیلي څانګه، لکه د نوشابه کې مختلف ډول نوشابې دي، پیپسي شته، فانتا شته، کوکا کولا شته.
نو دا زما تحصیلي څانګه سو مختلف دي لکه څوک وایي چې زه په انجینري وایم څوک وایي کمپیوټر ساینس وایم څوک وایي سایکالوجي وایم څوک وایي اقتصاد وایم صحیح ده سبجیکټ اف سټډي هغه بخش ته وایي اوس له دې فانتانه ما دا 4 ډوله فانتا غوره کړه صحیح ده اوس لکه په دې انجینري کې ما میکانیکل انجینرینګ خوښ کو په کمپیوټر ساینس کې نیټورک سکیورټي زه وایم په هغه برخه کې زه انټروژن ډیټیکشن سیستم وایم او یا سایکالوجي زه وایم روانشناسي په هغه برخه کې زه کلینیکل سایکالوجي یا سی بی ټي وایم صحیح ده دا زما سبجیکټ اف سټډیز صحیح سو لکه یو څوک وایي په کمپیوټر ساینس کې زه سافټویر انجینرینګ وایم یا نیټورک وایم او په ورکینګ ټایټل کې اوس په دې برخه کې ته په انجینري کې ته کوم بخش وایي دا بخش وایم شاید د انجینري شاګردانو ته محصلینو ته معلومات وي بل په کمپیوټر ساینس کې زه دا بخش وایم کولای شم چې دا دویم زه انتخاب کړم او په سایکالوجي کې زه د افیکټ اف سوشل میډیا ان اډلټس اند منټل هیلث دا بخش وایم لکه زه په کمپیوټر ساینس کې نیټورک سکیورټي وایم نیټورک سکیورټي کې بیا دا بخش کې غواړم زه ماستري وکړم دا زما ورکینګ ټایټل صحیح ده لکه دلته ما هم درته راخیستي لکه تاسو تحصیلي څانګه څه دي لکه تاسو وایي معدن دی ساختمان دی زراعت دی کمپیوټر ساینس دی اقتصاد یا اداره او منیجمنت یا سیاحتي عامه ده صحیح ده او سبجیکټ اف سټډي مو لکه زه وایم چې کله چې تاسو فیلډ اف سټډي انتخاب کو اوس زه وایم چې اقتصاد په اقتصاد کې بیا څه وایي کوچنی اقتصاد وایي لوی اقتصاد او نړیوال اقتصاد او یا په کمپیوټر ساینس کې ډیټا ساینس وایي نیټورک سکیورټي وایي سافټویر انجینرینګ وایي دا ستاسو سبجیکټ اف سټډي سو یا په ژورنالیزم کې نړیوالې اړیکې یا آی آر وایي او ژورنالیزم او نوې میډیا دې برخه کې کوم بخش وایي صحیح ده او ورکینګ ټایټل ستا هغه بخش سو چې ته دې ته قناعت ورکوې او وایي چې زه په دې برخه کې خپل ریسرچ ترسره کوم چې هغه د دې پوښتنو کې دویمه پوښتنه راځي صحیح ده نو سرلیک د یوې مقالې تیزیس مطالعه او څېړنې تر ټولو مهمه برخه ده ځکه تر ټولو زیات ویل کېږي او د ویونکي ډېره توجه یعنې پاملرنه ورته راوړي صحیح ده ستاسو ریسرچ ستاسو سلیکشن انتخاب په دې ورکینګ ټایټل باندې کېږي صحیح او موثق مفهومه ورکینګ ټایټل به انتخاب کړئ لکه دلته ما څو مثالونه تاسو ته راوړي دي کولی شئ چې له دې څخه استفاده وکړئ بل دریم انالیسیس اف د پرابلم دا بخش کې تاسو باید دا واضح کړئ چې ما دا بخش انتخاب کړی ده یا په دې کورس یا څانګه کې زه غواړم ماسټري وکړم کوم مشکلات به حل کړي هغه به ورته تحلیل کوئ او دغه چې دی ستاسو مین آیډیا ده ستاسو د ریسرچ ستاسو د څېړنې او کوشش وکړئ چې دا برخه په داسې الفاظو بیان شي چې په یوازې ځان وکولی شي ستاسو د تیزیس ټولنیز هدف بیان کړي صحیح ده یعنی داسې باید وي چې د لوستونکي نه یوازې د دې برخې په لوستلو سره په هم پاتې نه شي یعنی دا په حقیقت کې ستاسو مین آیډیا ده لکه دلته ما درته لیکلی صحیح ده دلته بیا وایي چې ډېری وختونه دوستان دغه برخه د علمي مقالو له ابسټرکټ سره پرتله کوي صحیح ده دا ابسټرکټ نه ده خو دا ستاسو مین آیډیا ده صحیح ده نو موږ وایو چې ابسټرکټ چې دی د یوې مقالې له بشپړېدو څخه وروسته لیکل کېږي نو کوشش وکړئ چې دغه بخش ته ستاسو ډېر پاملرنه وي او ستاسو باید دومره ښایسته مین آیډیا ورته ولیکئ چې هغه لوستونکی دونه متاثره شي چې په لوستلو باندې ستاسو ریسرچ اکسپټ سي قبول سي او هغه ووایي چې والا دې برخې ته ډېره اړتیا ده باید ترسره شي ده د دې برخې تر لیکلو مخکې په مربوطه څانګه کې د څو علمي مقالو ابسټراک وګورئ کله چې تاسو دا انالیسیز لیکئ یو ریسرچ مو انتخاب کړئ موضوع انتخاب کړئ کوشش وکړئ یو څو مقالې وګورئ له انټرنیټ نه ډاونلوډ کړئ یا له خلکو سره کښېنئ یا کتابونه وګورئ صحیح ده او په یاد ولرئ چې په دې برخه کې په لنډ ډول ستونزه موخه میتود بیان کړئ نه فایل صحیح ده کله چې تاسو دا برخه لیکئ ستونزه مشکل څه ده چې زه دا کورس مې انتخاب کړی د دې موخه څه ده میتود دې بیان کړئ څه رقم دا مخته وړم او پایلې مې انتخابوي معنا د دې به نتیجه څه صحیح ده ریسرچ میتود څلورم دا ده کله چې تاسو ریسرچ کوئ تاسو به ورته وایئ چې زه دا میتود یا دا څېړنه څنګه کوم له خلکو سره کښېنم په سیمه کې سیمه ییز میتود انتخابوم یا لابراتواري معنا دا ده چې یو څوک په کیمیا کې غواړي ماسټري وکړي یو ځي لابراتوار ته او هغلته څېړنه ترسره کوي صحیح ده
یا ځي کتابخانې ته کتابونه ګوري یا سروې کوي په یوه ټولنه کې، په یو پوهنتون کې، په یو مکتب کې، صحیح ده، یا مرکې کوي له خلکو سره، هغو ته سوالونه یا پوښتنلیکونه ورته وایي، هغه ورته توضیح کوي، بیا هغه ډکوي هغه پوښتنې، بیرته دی راټولوي، بیا کولی شي د هغو په واسطه دی مخته لاړ شي. صحیح ده، باید خپل میتود باید ورته تشریح کړي. پنځم برخه کې structure of the study، معنا ستا دغه کله چې ته دغه کوې څانګه څېړنه کوې، کوم څه رقم یې مخته وړې. صحیح ده، اول باید موږ وایو چې لنډیز باید وي، پېژندنه وي، تاریخچه وي، اهمیت وي. دوه برخې عموما لري. صحیح ده، په دویمه برخه کې باید د څېړنې میتودولوژي وي، او د میتودولوژي وروسته باید په تیزیس کې مهم موضوعات عنوانونه وي، منندویي، نتایجي، وړاندیزونه یا ماخذونه. تاسو باید په جنرال سټرکچر کې هم دا بخش ورته ووایاست. په شپږم کې اکاډمیک کنټریبیوشن ټو د سټډي، د دې مطالعې سره هغه علمي ارتباطات چې دي، دې برخې ته د مناسب ځواب لپاره دا ټکي په نظر کې ونیسئ. دلته د هغې څېړنې اهمیت واضح کړئ چې غواړئ ویې لیکئ. څه ډول معنا دا څېړنه ستاسو څه رقم ده، اهمیت یې څه ده، دا اجتماعي ده، اقتصادي ده، او یا علمي ده، یعنی کوم مسایل حل کولی شي. صحیح ده، او بل دا څېړنه مرسته کوي چې د لیکوال په مسلکي پرمختګ کې، یعنی دا څېړنه به څه اهمیت ولري، څه مرسته به وکړي چې د یو لیکوال یا ته چې لیکي ستا په مسلکي برخه کې به څه پرمختګ راولي، په علمي ډګر کې به څه شي وکړي، په ټولنه کې به کوم اهمیت ولري. صحیح ده، نو هغه به ټول تشریح کوي. او بل تاسو به دا ورته واضح کړئ چې هغه غوښتنې چې د دې څېړنې څخه زه لرم، یا د ماسټري څخه یې لرم، د دې کورس څخه یې لرم، هغه ترسره کېږي که نه، یا هغو غوښتنو ته زه رسېدی شم که یا، هغه باید تاسو واضح کړئ. صحیح ده، او دغه غوښتنو ته مو له خپلې څانګې سره تړاو ورکړئ. صحیح ده، کومې غوښتنې چې تاسو لرئ ووایئ چې معنا زه په کمپیوټر ساینس کې بیګ ډیټا وایم، که چېرته زه بیګ ډیټا کې څېړنه وکړم، نو زما غوښتنې دا چې دي، زه غواړم چې په راتلونکي کې کوم غوښتنو ته د حل لاره پیدا کړم او هغه غوښتنې زه لاسته راوړم. صحیح ده، په اووم برخه کې اووم سوال ته لیټریچر ریویو ورته وایي. صحیح ده، دا برخه ډیری د معتبرو کتابونو یا مقالو یا تیزیسونو یو ټولګه ده. په دې برخه کې دوه شیان مهم دي، یو د معلوماتو راټولونه ده، یو د معلوماتو ارزونه ده. په دې برخه کې به تاسو ورته واضح کړئ چې زه دغه ریسرچ چې کوم له کومو علمي مقالو، کتابو څخه کار اخلم، یا له کوم ویب سایټو څخه کار اخلم، تر څو زه خپل ریسرچ ورته واضح کړم. هغه باید تاسو ورته نوټ کړئ، ویې لیکئ چې زه دې پوهنتونونو ته ځم، یا دا ریسرچونه زه ګورم، یا دا مقالې ګورم، یا دا ویب سایټونه ګورم، تر څو زه خپل ریسرچ باندې مخته یوسم. صحیح ده، نو دا و هغه پوښتنې یا د لیټر اف انټینټ په اړه معلومات. که چېرته بیا هم تاسو کوم سوال لرئ یا وړاندیز لرئ، ما ته په کمنټ برخه کې ولیکئ، انشاءالله زه جواب درکوم. او پاتې دې نه وي چې زه هغه فایل در سره شریکوم، دلته په هغو باندې هم بحث کوو چې ما لیکلی ده او دا پوښتنې پکې جواب شوي دي. دغه فایل ده، په دې کې زما سبجیکټ اف سټډي چې د کمپیوټر ان نیټورک سکیورټي ده، ورکینګ ټایټل چې دی په دغه زما انتخاب کړی ده. نو دلته تاسو ته ویلي چې دا ورکینګ ټایټل باید تر 15 وردو پورې وي، باید نه وي خو تر 15 وردو پورې ماکسیموم دغه دی. او بیا انالیسیس اف د پرابلم، چې تا دغه ورکینګ ټایټل انتخاب کړی ده، د دې تحلیل د کوم مشکلات باید حل کړي، هغه باید تاسو دلته ورته واضح کړي. صحیح ده، او دلته تاسو ته ویل چې تر 300 ماکسیموم وردو پورې باید وي. صحیح ده، او دلته په څلورم برخه کې ریسرچ میتود دی، چې دلته ما ورته ویل چې زه له کوالیټیټیو کوانټیټیټیو میتودو څخه استفاده کوم، او بیا ما هغه خپل ریسرچ میتود ورته ویلی ده چې زه له 40 IT ریلیټډ کمپنیو سره ګورم، او هغلته بیا له شاید زه له 0 شاګردانو سره دغه وکړم، لیدنه وکړم، یا د مرکې په ډول باندې، او یو سروې لرم، کوېشنر باید جوړ کړم، هغه خپل میتود مو ورته تشریح کوي. صحیح ده، په 5مه برخه کې جنرال سټرکچر اف د سټډي، هغه لکه مخکې ما چې درته ویلي و چې عمومي سټرکچر باید تاسو د دې څېړنې ورته واضح کړئ چې په اول چپټر کې باید زه څه شي ولیکم، په دویم کې، په دریم کې کوم موضوعات شریک وي یا چې تشریح شوي. صحیح ده، په شپږم برخه کې سوال کې دغه
ستاسو دغه کورس له علمي ډګر سره څه ارتباطات لري هغه باید تاسو ورته تشریح کړئ چې څومره مربوط ده. په اوومه برخه کې لټریچر ریویو تاسو ورته وایئ چې زه دا ریسرچ کوم له کومو علمي مقالو څخه تیزیسو څخه زه استفاده کوم، لکه دلته چې ما ځینې اکزامپلونه ورته ایښي دي او ورته ویلي مې دي چې زه له دې بخشو څخه زه غواړم چې استفاده وکړم، که هغه آنلاین ویب سایټونه وي، که کتابونه وي او یا مقالې وي، له هغو څخه زه استفاده کوم. صحیح ده. نو دا و د لیټر اف انټینټ یو سمپل چې تاسو سره مې شریک کړو. که چېرته ویډیو مو خوښه سوې وي ویډیو درسره لایک کړئ، له نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ تر څو هغه هم ترېنه استفاده وکړي.